السلام علیکم ملګرو، زور خان یم. کوم ملګري چې د یوټیوب چینل چلوي او یا یې نوی جوړ کړی وي هغوی ته مسله وي د ویور د سبسکرایبر او مختلف طریقو پسې هغوی ګرځي. نو یوټیوب سرټیفاید یو ایپ دی، ویټ آی کیو. دومره بهترین ایپ دی چې دغه سافټویر تاسو انسټال کو او د دغه په استعمال باندې پوه شوئ، نو تاسو چې کوم تاسو اوریجنل کنټینټ وي، اوریجنل ویډیو وي، ان شاء الله تعالی هغه به وایرل کیږي، او څنګه تاسو د نور خلکو ویډیوګانو ته خفه کیږئ نو هغه خفګان به ستاسو ختم وي. ستاسو وخت ډېر نه دی کوم د ویټ آی کیو باره کې دا ووایم چې هغه ستاسو چینل ریډ کوي، پوره یې ګوري چې ستاسو کنټینټ یا ستاسو چې چینل په کوم موضوع باندې وي، څنګه ستاسو چینل چې دی هغې کې تاسو په کومه موضوع باندې ویډیو ورکوئ، هغه شانتې تاسو ته آیډیاز درکوي چې دا هغې کې 3 آیډیاز ورکوي او هغه 3 آیډیاز باندې به تاسو پروګرام جوړوئ. نو تاسو پروګرام هغه به تاسو ته ټاپ کنټینټ، ټاپ آیډیاز به تاسو ته درکوي چې کوم ایشو یا کوم یوټیوبر چې کوم کنټینټ په ټاپ کې چلیږي د هغې مطابق به تاسو ته آیډیا درکوي، تاسو په هغې باندې پروګرام جوړولی شئ او ستاسو پروګرام به انشاءالله ډېر زیات وایرل کیږي. دې نه علاوه تاسو په دې کې چې کوم تاسو خپل ویډیو لا ټایټل ورکوئ، دغه ټایټل هم تاسو په هغې کې چک کولی شئ چې آیا دا ټایټل چې دی دا زما د دې ویډیو لپاره موضوع دی او که نه. که دا ټایټل زه د ویډیو له ورکړم نو ما دا ویډیو به څومره وایرل کیږي او دا په سرچ کې څومره راځي. درېیمه خبره دا ده چې دای کې دې سافټویر کې تاسو دا هم دی چې چاته د ټیګ مسله وي، دې کې تاسو دا پته لګي چې دا کم ټیګ چې ما ورکړی دی دا ټیګ په یوټیوب کې څومره پاپولر دی یا نه دی. نو دغه ټول هر څه تاسو ته په ویټ آی کیو کې دي. راځئ تاسو ته په موبایل سکرین باندې د باره کې یو څو خبرې کوم. زما سره اوسئ د ویټ آی کیو په باره کې چې دې کې به تاسو څنګه لاګین کیږئ او څنګه به دا استعمالوئ. ملګرو راغلو موبایل سکرین ته څنګه تاسو ته مووي د ویټ آی کیو د هغه ملګرو لپاره چې کوم ملګري نوي دي یا د هغوی ویډیو نه وایرل کیږي او د هغې نه هغوی پریشانه دي. نو تاسو ته ما ویلو د ویټ آی کیو ما سره ویټ آی کیو الریډي انسټال دی. چا سره چې انسټال نه وي هغه پلی سټور ته لاړ شئ. پلی سټور کې تاسو ته څنګه چې ما ویل چې ما سره انسټال دی، چا سره چې انسټال نه وي هغه د دې نه انسټال کړئ او چې انسټال شي د هغې نه پس تاسو اوپن کلیک کړئ. چې څنګه تاسو اوپن کلیک کوئ تاسو ته به ساین ان راشي. تاسو هغه جیمیل آی ډي به دې ورکوئ چې په کوم باندې تاسو چینل کولاو دی، تاسو د یوټیوب چینل چې په کوم کولاو دی هغه به تاسو دلته کې ساین ان کوي. دلته کې به تاسو په ساین ان باندې کلیک کوئ. دې نه پس ساین ود ګوګل دا به کلیک کوئ. تاسو چې څومره جیمیل آی ډي دي هغه به تاسو ته په دې وینډو کې دغه شان یو نیو وینډو کې راشي. په کوم باندې چې په کوم جیمیل باندې چې تاسو یوټیوب چینل جوړ دی هغه آی ډي به تاسو کلیک کړئ. زما چونکې 2-3 څلور چینلې دي، زما په زه دا چینل کولاوم. اول زه ملګرو ته دا خبر وکړم چې ویټ آی کیو تاسو چې کوم جیمیل باندې یوټیوب چینل جوړ دی هغه چینل به دې تاسو ریډ کی، پوره به وګوري چې یاره تاسو په کوم ټاپک باندې په څه باندې تاسو کنټینټ خپل ویلاګ یا خپل ویډیو جوړوئ، هغه ویډ آی کیو پورا ریډ کی. هغې نه پس ویډ آی کیو څنګه دې کې ډیلیز آیډیاز دا ما کلیک کو. ډیلیز آیډیاز کې به دې تاسو ته ویډ آی کیو د یوټیوب سرټیفاید ایف ته دې تاسو ته روزانه به 3 آیډیا درکړي. دغه 3 آیډیا باندې تاسو پروګرامونه جوړولی شئ. دا تاسو ته هغه آیډیا درکړي چې کوم ټاپ کې روانې دي، ټاپ 10 کې روانې دي او کوم ویډیو چې دی هغه وایرل کیږي. هغه ویډ آی کیو تاسو ته وایي چې په دې باندې تاسو ویډیو جوړ کړئ، ستاسو چینل چې دی دا به ګروث شي، دې باندې به سبسکرایبر هم راځي او دا به ویورز هم په دې باندې راځي. نو څنګه تاسو ډیلی آیډیاز کلیک کړئ، د هغې نه پس تاسو ته دا رنګې وینډو کولاو شي. د هغې نه پس دا ماته یو آیډیا ویډ آی کیو راکړي، چونکې زما دا چینل چې دی دې باندې زیاتره زه سیاسي بحث مباحثه سیاسي پروګرامونه ورکوم. نو دا ماته یو آیډیا راکړله د اقرار الحسن وز حق خطیب ایکسپوز چې تاسو په دې باندې څه خبرې وکړئ، په دې باندې یو پروګرام وکړئ، نو ستاسو ویډیو چې ده دا به وایرل شي
او دا به مخکې لاړه شي، دا به ویوز به په دې باندې سیوا راشي. دا زه سیو کومه، دا ما سیو کړله. سیو ته چې زه راشم دې کې دا ده پرته ده چې کومه آیډیا ما ډسمس کړي او هغه زه کتل غواړم، زه یې ریسټور کول غواړم، نو هغه به موږ ډسمس ته راشو. ډسمس کې دا دی ما چې کوم ډسمس کړې وه دې ځای نه دا ریسټور کېږي، دا ما ریسټور کړله. ډیلی آیډیاز ته زه بیا رالم، دا په سکرین باندې پرته ده، او دا چې زه سیو کړم دا به دلته کې په سیو کې پرته دي. دې کې چې ما کومې سیو کړي دي هغه دا دي تاسو ښکاري، دا زما هغه آیډیا دي چې ما کومې سیو کړي دي چې زه به په دې باندې پروګرام کوم. او کومې چې تاسو ډسمس کړي او تاسو به دې کې ښکاري، تاسو هغه ریسټور کولی هم شئ، او که ریسټور کوئ نه نو هغه دې ځای کې پرتې وي. دې نه پس لاندې چې تاسو وګورئ ریسرچ، تاسو دا د ښکاري دا ریسرچ ملګرو. دې کې سرچ کیورډ کوم ویلاګ چې تاسو جوړ کړئ، کوم ویډیو چې تاسو جوړ کړئ، کوم کنټینټ چې تاسو جوړ کړئ، د هغې لپاره چې کوم ټایټل تاسو سلیکټ کوئ، کوم ټایټل چې ورکوئ هغه ټایټل به تاسو دې ځای کې ولیکئ. دې ځای کې چې تاسو ټایټل ولیکئ نو تاسو ته به پته ولګي چې یاره زما دا ټایټل چې دی مین سیز هم ټایټل دی، چې دا ټایټل څومره خلکو ته رسي، څومره به یوټیوب دی مخکې رسي، د ده په یوټیوب کې د ده څومره گروت کېږي، نو دې ځای نه به تاسو هغه ټایټل ورکړئ. مثال کې طور باندې زه چې دا کوم آیډیا راغلي هغې نه پروګرام راولم، خو زه هسې زه لیکم چې سبسکرایبر کیسه بڑھائیں. دا یو پروګرام ما جوړ کو، هغې له زه دا ټایټل ورکوم، نو دا ټایټل چې دی دا ویک دی. دا تاسو وګورئ والیوم یې 52 دی او کمپټیشن چې دی هغه میډیم دی، او اورال سکور چې دی هغه 100 کې 47 دی. نو دا ټایټل چې دی دا کمزوري دی. د دې په ځای باندې زه څنګه چې ما یو آیډیا سیو کړې وه بس یو آیډیا ما ته راکړې وه چې تاسو بلاول بټو مطیع الله جان باندې پروګرام وکړئ، نو هغې کې تاسو وګورئ چې اورال سکور چې دی هغه 65 100 کې 65 دی، ګرین دی. والیوم یې 43 دی او کمپټیشن چې دی هغه ویری لو دی، ګرین دی. چې کوم مطلب په دې باندې مقابله کمه ده، په دې باندې پروګرامونه کم شوي دي. یوټیوب هغه نوې نوې پروګرامونه، نوې نوې آیډیاز چې کوم باندې نوې خبرې شوي هغه وایرل کوي. نو په دې پروګرام باندې په دې ټاپک باندې کم پروګرامونه شوي دي، په دې باندې پروګرامونه کم دي، نشته دی پې، ویری لو دی پې. نو دا ویډ آی کیو وي چې تاسو په دې باندې پروګرام جوړ کړئ او دا به وایرل کېږي. دا ریسرچ کې تاسو خپل کوم د ویلاګ ټایټل دی، د ویډیو ټایټل دی، هغه تاسو په دې کې چک کولی شئ چې کوم ټایټل موږ دې له ورکو او هغه به مخکې وایرل کېږي. دا تاسو ته ما د ریسرچ په باره کې یو څو خبرې وکړې. اوس راځو لاندې تاسو اوس وګورئ اپټومایز دی. چې کله دا زه کلیک کړم دا یو ویډیو ده، دا ویډیو ده، دا ویډیو ما کلیک کړه. دې کې ټایټل کې په ټایټل کې دا ټایټل دې له ما ورکړی دی، ډسکرپشن چې ټیګز دي، دې کې تاسو تیار ټیګز به میلاویږي. تاسو د پروګرام ریلیټډ چې کوم په یوټیوب باندې زیات سرچ کیږي پروګرامونه، د هغې مطابق به دوی تاسو ته ټیګ درکړي. تاسو چې کومه ویډیو چې ما ورکړې وه دا ویډیو، د دې ویډیو زه پوره دا زه سکین کوم چې دې کې ما کوم ځای کې غلطۍ مې کړي، ټیګز کې مې کړي دي، ټایټل کې مې کړي دي، هیش ټیګ کې څه مسله ده، کوم ځای کې دې کې مسټیک دي هغه زه تاسو ته ښیم. ټایټل د دې بالکل ټایټل لینث د دې اوکې دی، ډسکرپشن هم زما سره ټیک دی، ټیګ لینک دې کې ما تاسو ته وي چې ما ځینې څیزونه هغه پرېښودي دي. چې کوم دې کې تاسو ته ستاسو د ویډیو پوره سکینینګ کوي چې دې ځای کې تاسو مسټیک کړي دي، دا تاسو اوکې کوي. دا چې کله صحیح شي تاسو ویډیو به په منډه باندې رواني. نو تاسو به د دې ځای نه ټایټل لینث ته به لاړ شئ.
دې ځای کې چې څه مسټیک دي هغه به تاسو ټیک کړئ. ځکه ستاسو ټایټل چې دی که هغه غټ وي د 60 الفاظو نه غټ وي هغه به تاسو د 60 ورډز تک به تاسو هغه محدود کوئ. دې ځای کې تاسو ته ښکاري دا به سیټ کړئ. دې ځای نه ډسکرپشن لینک دی چې په دې کلیک کړئ نو دې ځای کې تاسو لینک چې دی هغه هم دې ځای نه تاسو ټیک کولی شئ. ټیګ لینک چې دی تاسو ټیګ لینک ته راشئ. دې ځای کې تاسو ټیګز ورکولی شئ او که دې ځای کې تاسو نه ورکوئ نو تاسو به راشئ ایډیټ ته. ایډیټ کې ټیګز دی. ټیګز کې چې کوم لکه دې کې اوس دا ټیګز چې دا کوم ګرین ښکاري دا صحیح دي. چې کوم تاسو دې ځای نه ریفریش کوئ دا ریفریش چې دې ځای نه تاسو ریفریش کولی هم شئ او دې ځای کې تاسو ټیګز سرچ کولی هم شئ. که زه بالفرض په دې باندې دغه ورکړم نو دا ټیګز هم په دې کې راځي. دې ځای نه تاسو ټیګز سلیکټ کولی شئ. دا ګرین ټیګز وي چې کوم ټیګ صحیح وي هغه به ورکوئ. چې کوم ګرین وي دې ځای نه دا ټیګ سلیکټ کړو. دا دلته کې بره راغی تاسو ته ښکاري دا دی KPK پولیس نیوز جاب. دا ما دې ځای نه پبلش چینج لاندې پبلش چینج ټو یور ویډیو. که تاسو دا رنګې شور یور اکاؤنٹ دا راشي نو دې نه پس به تاسو بله دلته کې لیکلي جیمیل vidIQ دا پاسورډ ما ته راولېږه PXUV next continue او publish. هغه ټیګ ما ورکړه. اوس به زه لاړ شم چیک لیست ته. کوم ټیګ لینث شو هغه تاسو اول ریډ و اوس هغه ګرین شو. غلطیانې چې دي هغه تاسو دې ځای نه کلیر کولی شئ. د ظهور خان اجازه غواړم. د الله په امان.